مصنف ابو عوانہ یعقوب ابن اسحاق اسرائیلی المتوفى 316 هجری په 316 کې وفات ته رستنی زمانه سره نه د خد په خوانی زمانه دی د دې کتاب د محدثینو په نسبت باندې صحیح بخاری مسلم په شان دي صحیح دي څنګه چې بخاری مسلم روایت صحیح دي د غسردی کتاب هم صحیح دی علامہ ذهبی تذکرۃ الحفاظ جلد نمبر 321 کې دې کتاب صحیح المسند جلد 321 دغه رنګ کنز العلماء جلد نمبر 103 کې دي صحیح ابو عوانہ داغه تمام روایت هغه صحیح دي دا رنګ علامه سیوطی رحمه الله صحیح ابو عوانہ په صحیح کتابونو کې شمار لري دي تدریب الراوی صفحه 97 دا رنګ غیر مقلد علیم علامه مبارک پوری په تحقیق الکلام جلد نمبر 2 صفحه 118 کې فرمایي حافظ ابو عوانہ داغه سند صحیح کېدلم ظاهر دي क्योंकि उसने अपनी सही में सेहत का इल्तिज़ाम किया है। इस तरह दगरंग मशहूर अवालिम अब्दुल्ला रुपड़ी फरमायो यानी उन्होंने सही बवानों को सही में शुमार किया है। रफलुद्दीन वामी सबा 22 दगरंग रुपड़ी की जिन मुसन्निफीन अपनी किताब में सेहत की शर्त की है इनकी किताबों में किसी हदीस का होना सेहत के लिए काफी है। जैसे किताब इब्न खुज़ैमा और ऐसे ही किसी हदीस का इन किताब में होना जो बुखारी मुस्लिम पर बतौरी तखरीज लिखी है सेहत के लिए काफी है। जैसे अबी आवान अल-इस्फराइनी जिन सफा 123 पतौर द तखरीज माना दा मुनासिब कम रिवायत दरियो बशर बांदी सही हो मुनासिब दी ने नकल मंग दा वेला श्री इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला पर रिवायत बांदी मुबहम जरिज दा रिवायत साबित न रे फुला फुला न मंग विल च द रिवायत यौ रावी से कदर सनद न लिहाजा मुबहम जरूरत एतबार नशता दे ठीक जो मख रजी दलील तो मुनासिब सफर नंबर 102 बांदियो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अन अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु قال الا اصلي بكم صلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى فلم يرفع يديه الا في اول مره رفع اليدين وقل اول زل به ونقل قال وفي الباب په ترمذی کې اوس په زمون سره کې من اسخري په کې باب نشته امام ترمذی وی وفي الباب عن البراء بن عازب قال ابو اسحاق حديث ابن مسعود حديث ابن مسعود حديث حسن حديث ابن مسعود حديث ابن مسعود حديث حسن حديث ابن مسعود حديث حسن ده وبي وذي الفاظ ته وګورئ وبه يقول غير واحد من اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم په دې باندې عمل کړی دی بشمار اصحاب اکثریت صاحب اهل علم او تابعین او هو قول سفیان او دا قول سفیان او د کوفی والا دی ګورئ چې کله د رفع الیدین ترک رفع الیدین روایت نه غلله امام ترمذی اکثریت صحابه جمهور او تابعین هم په دې باندې او چې کله د رفع الیدین روایت نقل کړي الته پشماري او صحابه دی چې په دې باندې ردی عمل د جمهور صحابه عمل پچا باندې وو د ابن مسعود رضی الله عنه روایت باندې امام ترمذی مولا دین مخکې د رفع الیدین باب تړي دا غنه پس لیکي وهذا يقول بعض اهل العلم من اصحاب النبي په دې باندې بعض اهل علم صحابه نبی صلی الله علیه وسلم تلتی چې ذکر لنا نو سي به يقول غير واحد من اهل من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم مخکې دلیل اعتراضات جوابات موږ ذکر کړی دلیل ته مخکې مولانا دلیل نمبر 12 ان البراء صفه وای صفه 105 باندې دلیل ته وره دلیل نمبر 12 ان البراء بن عازب رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا افتتح الصلاه رفع يديه الى قريب من اذنيه ثم لا يعود ابو داود نمبر 109 قدیمیہ حقانیہ سب جن نمبر 116 تحاوی جن نمبر 169 مخی دلیل تزو سپخه ور سره چراله دلیل نمبر 13 سب 109 تلل شي قال ابو حنیفه رحمه الله حدثنا حماد عن ابراهيم عن علقمه الاسود قال ابو حنیفه امام ابو حنیفه فرمى حدثنا حماد عن ابراهيم عن علقمه الاسود عن ابن مسعود ان رسول الله صلی الله علیه وسلم ګور دلته یو راوي صغری امام منفر ملک مشهور امام دی چې په دې جر هم کوي نو په مشهور امام باندې جر مفسر هم ناقابل قبول الله په مشهور امام باندې جر مفسر هم ناقابل قبول الله حدثنا حماد ذکر کړه حماد مشهور تابعی دی ابراهیم بن خیم مشهور ثقه راوی دی علقمه او اسودم ثقه دی غیر روایت کې ابن مسعود ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان لا يرفع يديه رفع اليدين میں نے کول الا عند افتتاح المغرب بشروط مانځي ولا يعود لشيء من ذلك او په هیڅ کې بیر دین علاو یاد نه کول صرف دلته وکولو مسلم امام اعظم 750 جامع مسانی جلد نمبر 355
دليل نمبر 14 عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كان يرفع يديه في اول الصلاه ثم لا يعود صرف تکبیر تحریمه کې وکول بیا به یاد نه کولو. کتاب العلل دارقطنی جلد نمبر 406 قال ابو معاويه اسناده صحيح ورواته ثقات. زمخ کی مناسب. دلیل نمبر 15 باندې أخبرنا محمود بن غيلان المروزي قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن عاصم بن كليب عن عبد الرحمن الأسود عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه إنه قال ألا أصلي بكم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم توستر رسول الله صلى الله عليه وسلم كما فصلى منزل فلم يرفع يديه إلا مرة واحدة مگر صرف اول ځلو. دلیل نمبر 16 نسائی جلد 162 شبه او باب په باب الرخصت فی ترک ذلک امام نسائی په باب لګول. مسلم احمد نمبر 265 دلیل نمبر 16 امام حافظ بن ابو بکر روایت کوي قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم المروزي قال حدثنا محمد بن جابر عن حماد بن ابراهيم عن علقمة عن عبد الله قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وابي بكر وعمر رضي الله عنهما فلم يرفعوا ايديهم مرديو سر منزق صليت مع رسول الله ابي بكر وما منزق النبي صلى الله عليه وسلم بس ابو بكر وعمر فلم يرفعوا ايديهم دیو رفع اليدين نکول الا عند فتح سلم مگر صرف شروع د منزق کیو. اسناده صحيح ورواته ثقات. كتاب المعجم لابي بكر الاسماعيلي جن 7692 سنن الكبرى للبيهقي جن نمبر 27 مسند ابي اعلی کې د حدیث تر مصطفی دلیل نمبر 17 قال ابو حنیفه دا د هر کتاب حواله دلته موږ صرف اصولا ذکر لنور د هر یو روایت 20 30 دي په اعتبار د مختلفو سنونو سره د تقریبا 200 دلایل موږ تاسو ته ذکر لنو. قال دلیل نمبر 17 قال ابو حنیفه رحمه الله تعالی سمعت الشعبي مورد الشعبي يقول سمعت البراء بن عازب يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اوریدل امام صبر مولا فرمای د خپل استاد شعبی چې مشهور تابعی یقول سمعت البراء بن عازب ما اوریدل د براء بن عازب یقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا ابتدى صلاه کله چې مشهور کو رفع يديه حتى يحاذي بين منكبيه لا يعود يرفعهما بیا به تکبیر طالبان علاوه ورفل حتى يسلم من صلاتي تر دې سلام یو ګرځور مصقل نو. ابي حنیفه بروایت ابن معین جن 344 دلیل نمبر 18 نمبر روایت ته ورې په سلکون ده خبر الفقهاء دروړه ده اخبار الفقهاء دا ګورې مناسب د امام حارثی مالرک در امام حارثی رحم الله کتاب ده اخبار الفقهاء والمحدثین زبردست روایت ده سره د اور محدث نه ری مناسب په خوا زمانه د ترشو 361 هجری کی 361 هجری محدث تر دې زمانه دیم نه د سنقل کې ګورې روایت رواية حديث محدث محمد بن الحارث المالي قال حدثني عثمان بن محمد قال لي عبد الله بن يحيى قال حدثنا عثمان سوالتي عن حفص عن زيد بن اسلم عن عبد الله ابن عمر قال كنا مع رسول ابن عمر فرمای محمود نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره به مکه ته مکه مگر فرمای ایدینا فی صلاه رب الذین مکه ولمن بشورو د منځ کې په داخل صلاه او په داخل منځ کې فر رکوع پر رکوع فلما هاجر النبي صلی الله علیه وسلم هر کله چې هجرت وکړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینه منوره ته ال المدینه مدینه منوره کم ته ترکا نو پرې خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ترکا نو پرې خو د رسول رفع الیدین رب العالمین فی الصلاه عند الرکوع رب العالمین پر رکوعاتو کې وثبت علی رفع الیدین فی بدء الصلاه او قائم پاتې شو پر رفع الیدین په شروع د منځ کې ګور درچا روایت در ابن مسعود د ابن عمر رضی الله عنه چا ده هغه مکه مکرمه کې کول مدینه منوره ته هجرت کو نه به پرې خو د صرف تکبیر تر سند بالکل صحیح ده مناسب شابه صفحه نمبر 214 ده رقم ده 368 مناسب اثار د صابو ډیر زیات دي خدلته تاسو را شي زمونه سب دین به تیر شو مخکې صفات ترا شي د صفحه نمبر 115 باندې تاسو لګ را شي پیدام کو پدې کې دا 115 سو باندې دلیل نمبر 23 نمبر کرخه وګورئ پیدام کو ابن عمر فرمایل والله انها لبدعه
قسم په الله د رب العالمین بدعت ته ناشنا کړي صاحب پر خره تاسو وسم کوي میزان الاعتدال کې 24 نمبر صفحه د موسر بل غرابي لاندې موږ لګولای مجاهد د امام د ابن عمر زما شاګرد لس کاله په صحبت کې پاتې شو لس کاله هغه ما کله نه د لجدر رب العالمین کړي سالم د زویو ابو داود کې دا روایت ده میمون یو دی هغه وایي چې کله دی وګ تر فلې نه وکړل ما ها سبب ده سړي د خپل عمل دغه سو په کمزې رسول واړه بول کړو دی ال تر کوسه وړو بول ته کیناست واړه بوله ونه کړه نو خادم ورته بوسو کله سو ول ما د الله پیغمبر کتل دی وړو بول ته ناسو زم کیناست نو هغه په دې جذبه سره چرته وزل در ولدين کړیو نه ورته ما ها سبب ده سړي او تاسو مخکې راځي عجیب عجیب روایت وګورئ راځي صفحه نمبر 117 تراشي دلیل نمبر 28 کې وګورئ تاسو پیدام کو ګویا مناسب د فقهای کرامو په ترک در په لدې اجماع خو زمونږ د فقهاو نه د خیر القرون د فقهاو د چا امام طحاوی مولا فرمایي ولقد حدثني ابن ابي داود فتغيز حدیث باندې کړه مونږ ته ابن ابي داود قال حدثنا محمد بن يونس قال حدثنا ابو بكر بن عائش قال ما رايت فقيه ما نه له یو فقيه قط بالکل يفعلوا چې دا کار ولدي نه کړی يرفو يدي في غیر تکبیر سره تکبیر غالبا علاوه ولدي نه کړی تو حوی چې لیک سوي او ابو بکر ابن عائش په خیر القرون په دور کې په سوي جر کې پیدا شوی دی او خیر القرون 193 کې وفات شوی دی ګویا دا د خپل دور د خیر القرون د صحابو تابعین اجماع بیان کوي یو د لمرونت اهل کوفه درک رفعین باندې اجماع ترمذی مولا فرمایي او هو قول سفیان و اهل الكوفه تحت حديث ابن مسعود ترمذی نمبر 164 او غير مقلد عالم علامه ورد مولا فرمایي وصحيح ان ترمذی اراد باهل الكوفه من كان فيها من العلم كالامام ابي حنيفه وسفيان وغيرهم تحفظ الاحوزي سبع نو وحبيب بن رشد مالكي رحمه الله فرمایي فذهب اهل الكوفه وابو حنيفه وسفيان الثوري وسائر فقهائهم الا انه لا يرفع مصلي يد الا عند الكبير فقهاء پر اجماع د اشتراک دا وکړه بدايه المجتهد نمبر 178 د مدینه منوره والا بتر ګوره خلاصه ماته ګوره د امام مالک رحم الله اصول داو چې یو صحیح حدیث امراشي خو چې د مدینه منوره والا عمل د خلاف وي نو موږ د مدینه منوره والا عمل اخلو حدیث په پرېګدو در په لدین په باب کې د صحیح روایت راغله دي لیکن هغه پرې خره زرګ چې د مدینه منوره والا ترک رب العالمین عملو نو امام مالک رحمه الله پنځ باندې رب العالمین کول مکروه دي مکروه تحریمی دي امام مالک رحمه الله د هغه اصول دار چې مدینه والا غلط کار باندې هغه راځي کېدې نشي ادي وجه امام مالک رحمه الله چې کله وکړه چې مدینه والا عمل هغه ترک رب العالمین دي هغه خپل مذهب وګرځو شیخ الاسلام علامه شبیر احمد عثماني رحمه الله فرمایي امام ابن رشد مالکی رحمه الله په بدايه المجتهد کې لیکلي دي ان مالک رجح امام مالک رحمه الله ترجیح ورکړي ترک درپیتا ولی لموافقه عمل اهل المدینه د وجد موافقت د عمل د مدینه منوره ته فتح الملهم جن نمبر 211 بدايه المجتهد جن نمبر 197 حافظ ابن قیم رحمه الله فرمایي من اصول مالک د اصول د امام مالک اتباع عمل المدینه وان خالف الحديث بدائع الفوائد جن نمبر 432 او امام مالک سوې قال مالک لا عارف رفع اليدين في شيء من التكبير الصلاه زنه به جرم رب په هیڅ کې تکبیر د منځونو لا فی خفض ولا فی نه په اونج کې نه پنيج کې نه پنيج کې نه په اونج کې نه کته کېدو پورته کې الا فی الصلاه ابتداء الصلاه مگر په شروع د منځ کې کبرا جن نمبر 168 المالکیه قالوا مالکیه وی رفع اليدين حذو المنكبين تکبیر الحرم مندوب تکبیر ته نو کې مستحب دی او فی ما ذلك مکروه دین علاوه باقی کې سدي مکروه الفقه على مذاهب الاربعه جن نمبر 250 مخ کې زوی مناسب دلیل نمبر 31 سبق 120 کې تاسو وګورئ خیر القرون په زمانه کې اے مولانو خیر القرون دور کې د عمل دومره متروک ګرځیدل او منسوخ ګور مکه مکرمه تر ټولې دنیا مسلمانان راتله میمون یهودي چې دلته ابن زبیر وکړه تجارب الدین کوي او په سجدو کې مکول پوری په ابن عباس وسره راغی ولما ابن زبیر وکړه ول حسن آشنا کار وکړو واشار بيده ول تاسو چلے وکړي ول دغه شي کوله ما ورته له دغه یو طریقه ده د ځینسازي پر ورته نو ګوره دومره منځو مونږ طالبان چې کله حفظ هم کوو مونږ تبلیغي شاخ کیو نو دا عربونو تبلیغانو جماعتونو راغلیو نو دیو په اورس په رکواتو کې دیو رب العالمین کول
زمونږ دا ټوله لکان به وته ولته ګوره کنه ولته څه قصه دا چل کوي وانځکه ځکه ته مونږ کتل نه نو مکه مکرمه کې د عمل دومره متروک چې میمونې یو دی راځي ابن عباس ته وی ګورو دا چره وکړه ها خلقونو په زمانه کې د دومره متروک او غیر معمول به عمل مکه مکرمه مدینه کې د دې یو دا هیڅ هم نه پیژاندو تر دې چې کله یوسف برار او هغه دا رنګ په هغه تعجب په اندر سره به وکړل اعتراض وکړو چې مکه کې ابن زبیر رضی الله عنه هغه فلیدین کې راځي میمون یو دي چې کله دی وکړو چې فلیدین مسجد ابن عباس نو ترغه ورته انی رایت مالدل ابن زبیر صلی صلاه دسی منځه وکړو لم ارى احد یصلی ما څوک ندی کتلی دغه منځه په وصفت له حاضر شه به ته دا چلو دا چلے وکړو یو کسو ډیر مالدار سره و نو دا روایت بهر دی دا روایت ورته چا کتل پېښ کړو بری کې ابن عبد الله ابن عباس ورسته خبره ورته پېښ کړې و چې دا خو هم سنت دي الګ د سنت په دغه معنی سره نو لغوي معنی زده یو طریقه ده او هغه ما ته کار لوګ ما سره 25 منټ خبرې وکړلې ما ورته ما ته ویل دا ګوره وای د دې څه جواب دی ا دنیا زین ولا خدای چې چا پدې کې ډېر نیک سړی وو دې زون کې اومي سړی و دې کې ورته به مورته د روایت پرو مورته له زمونږ دلیل لیکنه ما ته ویل څنګه مورته ته ګوره مکه مکرمه دنیا د مسلمانانو مرکز دی د خیر القرون د ور دی میمونی او دی تابعی په دې دور کې دومره څوک نه دي کتل چې د عمل ورته دومره ناشنا ښکاري دومره ناشنا چې غسیده ابن عباس په سره ویل ګوره څه ډیر عجیب کار دی وکړه دا چلے وکړه په دې روایت دا ماډر تفصیلی پوهه کو هغه وخت څو ډیر وخت وشو نو ته چې ډیر خوشاله شو د ماته به انعام کې پوره گاړه را کړو مناسب یو پوره گاړه او ډیر قیمتي گاړه نو دغه خلک موږ اشتغل اصل کې موږ په خپل روایت باندې ځان پوه کوو نو خپل دلایل باندې بل ته اطمینان نشو ورکوله نو زغه مشکل جوړ کی په دې پوه شوي ملایانو کنه تاسو غوسب زینواد مینواد نه ورکوي خو مطلب دا رچ په دې دغه سره ماته ډیر غټ انعام ملاو شو دی ته پته ده کنه زوایا دغه شان عبد الله ابن عمر رضی الله عنه چې کله رفلدین وکړه جاذب ابن دیثار رحمه الله فرمایي فقلت له ما هذا مصنف ابن شیبه حارب ابن دیثار فرمایي فقلت له ما زما قلت تاسدي سالم چې ابن عمر وګرځول سوال وکړ بابا ما هذا تاسکه جزء ورف الیدین ادینه پس برا شو د غیر مقلدین دلیل ته ګوري مولانا صاحب دا کوئی پر روایتو کې ما ویل چې کم دلیل هم پیش کړي سو خبرې به پیش کړي هر کډیم دي ډېر زر دیونه اسباب د جرح هیر شوی دی ګوره دومره زر او تاسو نه دا دومره زر هیر شو دیو پکې یو مې شوټي وکړل نو اوس نه هیر شوی دی زناورو یو یادم کړه کنه هیر شوی اولنې نمبر 100 کیسه وو اولنې نمبر اولنې نه اول وځي دی ګوره اولنې نمبر کیسه سبب د جرح اولنې نمبر کیسه دویم نمبر تهمت کیسه دې ته مناسب چې د په حدیثو کې دروغ وایي کذاب بیا غته ویل یو تهمت د کذب متهم بالکذب ورته مونږ وایو نو تهمت د کذب بیا دې ته ویل کیږي چې په روایت حدیث کې به دروغ نه ثابت عام خبرو کې به دروغ ثابت دي نو به کې د حدیث کې هم دروغ وي د عدالت ثابت شي دریم فسق سلورم جهالت پنځم بدعت مناسب پنځم نمبر بدعت او پنځه اسباب مناسب هغه تعلق ساتي د ضبط سره پنځه سره تعلق ساتي د ضبط سره اول نمبر کثرت اوهام دویم نمبر کثرت اغلاق دریم نمبر کثرت غفلت څلورم نمبر سوء حفظ او پنځم نمبر جهالت دراوي د پنځه اسباب چې دي مناسب د بیا تعلق ساتي د ضبط سره پنځه د ورني د عدالت سره دغه تم اسباب وایي چې کله سبب ور سره ذکر شي بیا موږ د جرم مفسر ده چې سبب ور سره ذکر نشي د به جرح مبهم ده عبدالرحمن ونی سے وغا مفتی ابو یوسف علی درویش سے وغا شیخ امین الله پرد کی کتاب لیکه چرته ملاویږي لګي نسخه ور سره راوړه پر ما طالبان تذکرہ کړو کوم طالبانو نسخه دغه کول ورته به ورکه خمولا سب دغه په سبق کې سو خبرې وي هیر شوی درنا به وایما نه مناسب بس نور نو هم ځل می ویلي اول نمبر چې کوم دلیل پیش کوي په دې کې به مونږ ګورو چې لزه رفلدین ذکر به پکې وي لزه رفلدین ذکر دویم نمبر په دې باندې دوام مواظبت چې همیشه تر وفات پورې کړي دریم نمبر د سجدو د رفلدین نفي او څلورم نمبر د دې بغیر موږ پاسې دیا
تفصیل خو مې ویل دی که بیا تفصیل ووایم تاسو راځئ د دلایل له ګورو تاسو ته طریقه کار درخیم ښه تفصیلي نه وایو تاسو ته طریقه کار درخیم وایم مولا وسوسه مونږ د دې استدلال ته وایو ها تاسو ورته ګوري عن سالم ابن عبد الله نبی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان يرفع يديه رفع اليدين کول حظ من کې وي وګو پوری اذا ګوره مناسب دا اختلاف چې د خپل ځای باندې دی روایت درې قسم وګونو نه برا وګونه وګي درې وړه راغلي امام صاحب رحمه الله فرمایي دا ګوره وګو سره برابر شو وګونو په څو زر وګون نه برم لاړ او په خپل باندې د وائل ابن حجر روایت ابو داود کې شته ولځ چې اول ځل را لم رسول الله سم یمنی چوغ درنا غوستي ولاس نشو رويسته کړه دوست براش نو الله سه نشو پورته کولای دغه پورې لا سنو الله او چې کله بل ځل لدې راغله د یمنی چوغ نو غوستي یخرینه ولا سنو تر غوګونو پورې ول دغه روایت په خپل ځای دی نو دې ته ګورئ تاسو اذا ابتدى الصلاه کله چې من شروع کو و اذا كبر رکوع کله چې الله اکبر وای د رکوع د پاره و اذا رفع راسه من الركوع کله چې بسر پورته کو د رکوع نه رفعهما كذلك دغرنګ به ايضا وقال سمع الله لمن حمده وكان لا يفعل في السجود ګورې سلور خبرې اول نمبر لزیا رفع الیدین ذکر کدا پکې نو بیا دا دلیل نشي جوړې دی دته ګورې کان يرفع يديه حظ من کې وی اذا ابتدى الصلاه سوزه شو وای کنه چړګان خو نه سوزه شو یوځي دیم نمبر واذا كبر للركوع واذا رفع راسه من الركوع سلور رکعات من کې سلور رکوعګانې نو 4 دونی 8 سو شو بعد رکعتین نفل نشتره بکی نو مونږ ویلو چې په کوم ځکه کم یو هغه دلیل نه جوړي ځکه دغه مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په کوم حدیث کې ذکر کیږي د دیو په نظر خلاف سنت د ذکر سنت پکې پاتې شوی نو دا حدیث د دیو دلیل دویم نمبر خبره سوا چې دار فلید مې همیشه تر وفات پورې کړي پریخي به نه وي د کیشتره وګوري د موازبه ثبوت ذکر دی کنه ثبوت هم قایل یو ثبوت کو سجدو مشتده در کول فل دیلو ثبوت خو په ولاړه د وړو بولو مشتره د پیزارو کې د مونږ مشتره مرابط الغنم کې مونږ ټول امور مونږ ویلا کنه په هیږي ثبوت دوام موازبت سنتیت شته دی سنتیت لپاره دغه ضروری دی هغه په دې کې زمونږ اختلاف په دې حدیث کې زیات نه زیات د ثبوت ذکر دی زمونږ بحث په ثبوت کې نه پس کې دی سنتیت د غیر پر دوام موازبت شرط دی په دې کې دوام موازبت او دریم نمبر د سجدو در فلیدل دلته سره لا يفعل في السجود سجدو کې به نه کول نو رب العالمین خو په سجدو کې نه کیږي کوم حدیث مونږ پېښ کو سجدو له جبت لور رب العالمین کول سجدو نه به سر پورته کو رب العالمین کول دلته خو په سجدو کې به نه کول نو دغه دلیل نه ګرځي سلورم نمبر د دې نه بغیر مونږ پاسې دو باطل اشتره بکی نو دا حدیث دلیل نشو چلو دا بل حدیث بخاری جاک سبب قال اخبرنا يونس عن الزهري قال اخبرني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قام في صلاه رفع يديه کله چې په پاسه رومنس کې رب العالمین به کول حتی تكون حزمن کې وای يوزل شو وكان يفعل ذلك حين يكبر الركوع ويفعل ذلك اذا رفع راسه من الركوع نهزل شو ويقول سمع ولا يفعل ذلك في دام اقزاله جواب شو په ترتیب پوه شو کې به وایم زیات نه زیات دی حدیث کې ثبوت ذکر دی زموږ بس په ثبوت کې زموږ لازم ابن عمر رضي الله عنه قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم اذا ابتدى تکبیر فی الصلاة کله چې کتاب تکبیر وکړه حين يكبر حتى يجعله ما هضم من كبيه واذا كبر للركوع فعل مثله پدې کې خو الله زهر په لری رم نشتره مزه خو باس نه کوم خې بدی زیات زدي کې ثبوت ته نور سبق نشتره وو نبي ابن عمر رضي الله عنه كان اذا دخل في الصلاه كبر ورفع يديه واذا ركع رفع يديه واذا قال سمع الله لمن حمده رفع يديه واذا قام من الركعتين رفع يديه دي کې ګور لسم زهراله قام من اذا قام من الركعتين کله چې دویم نه دریم تلاړو رفع اليدين وکړه نو پدې کې لزهر رفع اليدين راغله پدې کې لزهر رفع اليدين ورفع ذلك ابن عمر الى النبي صلى الله عليه وسلم وروى حماد بن سلمة الى اخره مناسب بخاری جلد 100 دي کی تاسو ګورئ اولنې شقراغه چې لزهر فل خود دویم نمبر چې دار فل دین رسول الله همیشه تر وفات پورې کړي دوام او مواظبت سنتیت پکې کم چې اصل مقصود دی زمو او زمو بس په ثبوت کې نشته بس کې دی سنتیت کې سنتیت د پر دوام او مواظبت په دې پوه شوي دریم نمبر بیا پکې سجدو خبره زړه ده سلورم نمبر بغیر د مصفاسید او باطل لغم پکې نشته
دې کې توجه وکړئ مونږ جوابات تقریبا 20 دلته کړي دي خو دلته نه کوو د دې روایتو راوي څوک دی وای مولایانو څوک دی مونږ د ابن عمر نه صریح روایت فیصله چاغو شرف الدین رسول الله صلی الله علیه وسلم ندی کړي امام طحاوی تطبیق پیش کړي ول پاول عمر کې چې د کتل چې نبی له سلام کول نقل کړه به چې وخت نبی له صلی الله علیه وسلم پرې خو دا تر کې نقل کړلو تطبیق هم دغه دی تعرض د پښو دویم نمبر د ابن عمر خپل عمل مونږ پیش کو شرف الدین نه کول دریم نمبر ابن عمر زما د ته بدعت وایو به ورستا روایت حوالم په پیش لرا او سلورم نمبر د اخبار الفقهاء والمحدثین صحیح روایت هم پیش کو چې ابن عمر د مکه مکرمه کې د مدینه منوره کې به منسوخ وګرځي ٹھیک شو جوابات ټول په خپل ذکر کړو دی روایت کې وی خبري ولې ته تاسو وګورئ شاته روایت ته به لاړ شي تاسو وګورئ په دې دویم روایت کې قال رأيت اذا قام في الصلاه رفع يديه رفع وهي مناسب خير فوق يدي مخيل شيء مخيل سلورم نور ان ابن عمر كان اذا دخل كبر ورفع يديه اذا رفع دغه کې نه مناسب شاته روایت تلل كان يرفع يديه اولنی روایت کې وګورئ عن سالم بن عبد الله النبي ان رسول كان يرفع يديه شدي وای مولانا شدي سدي كان يرفع يديه ګور يرفع د مضارع صيغه ده څه صيغه ده او تاسو ویل کان چې کله په مضارع داخل شنو استمرار فائدہ کوي کان چې کله په مضارع داخل شي به څه فائدہ کوي ځین کې مرغه اعتراض اگر چې کم روایت کې کان يرفعو ده التباد الرکعتين رب الدين نشتره په کم روایت کې چې کان يرفعو راغله التباد الرکعتين رب الدين او چلو د دې جواب کو تاسو مخ کې راشي سفیره وړو ځان سره راشي مخ کې سوما صفحه لك صفحه نمبر 133 तरह پیدام کو صفحه نمبر 133 سوال پیدام کو ملایانو سوال پدې احادیث کې بعضی ځګونو کې کان يرفع الفاظ راغلي صفحه نمبر 133 133 صفحه نشته تاسو سره ټول سره نشته صفحه نشته بس دغه څه ورته وکړي نو به مجبوری د سبب وکړو اصل کې هغه پمنډ لګیا دي ما ورته وخت مخ کې ویلو وي کړي نه دي ګوره مولایانو په دې احادیثو کې بعضو کې کان يرفع الفاظ راغلي قاعده ده کله چې کار په مضارع داخل شنو استمرار فائدہ ورکړي څه کوي جواب زمون پنځ د دواړه الفاظ قضیه محمله دي او قضیه محمله په دې کې جزئیه خو یقیني یعنی یو ځل کول لیکن د دینه د زائد د پر خارجي دلیل او قرینه ضرورت یا دل ترشتره دریم نمبر غیر مقل په خپل په ډیرو زګونو کې د قاعده نه مانی تاسو ته تیر شو مثال په تور بخاری جلد 124 کان یصلی پین علی کانا پچا داخل لے د غیر مقل ترجمه نبی رسول الله همیشه په پیزارو کې منس کو ترجمه صحیح ده اور یو ظلم ولو یا دویم نمبر د بخاری روایت ته بخاری جلد 124 کان یصلی وهو حامل امامه کان پچا داخل لے معنی وکړه نبی اسم چې همیشه به منس کو امامه بغي کې ور سره ده صحیح ده دا یو ځل عمل دی یا دریم نمبر تاسو وګورئ کان نبی سلام یصلی علی راحلتی وزګور به کان په مضارع داخله بخاری جلد 158 همیشه نبی رسول الله په راحله باندې صلی باندې موږ کو نه ده کړي دا صحیح ده من یدیو یا سلورم نمبر راشه کان یصلی فی مرابض الغنم بخاری جلد 161 کان بچا داخله همیشه به مرابض الغنم کی ګړو ویزو جګ مسکو مسجد نبوي کې کله موږ نه دیکړه دا صحیح ده لزګونو موږ زیات دلته نقل کړي چې کان په مضارع داخله ال تاسو دغه استمرار نه منئ دلته ولې منئ په دغه ټول زګونو کې تاسو یو ځل نیم اخلي
نو بدل د استمرار معنی ولې خلای ځکه امام نووي رحم الله فرمایي نووي شرح مسلم جلد 254 کې وي فإن المختار الذي عليه الأكثرون والمحققون من الأصول أن لفظ كان لا يلزم الدوام ولا التكرار وإذا دينا دوام وتكرار نه لازم إنما هي في المدة يدل على وقوعه مرة صرف يوز الوقوع بعد دلالت کوي بس خبره ختم الګ په دې مزین خلاص شو کنه شوي په پوره رښتیا وای کنه دویم تاسو راشي سپ 134 باندې 134 سپ در سره شته ده 134 تراشي 134 سم نشته ده په یاد وي خیر دې ګوري روایت ته ګوري کې 134 سپ کې ګوري چا سره وی ګوري او چا سره نه ماته ګوري بیا یا الله پیدام کو وسوسه نمبر 5 مالک ابن حویرس فرما روایت کې د خالد نه ان ابي قلابه انه راى مالك بن الحويرث بشکالی دله مالک بن الحويرث اذا صلى کله چې به منس کو کبر الله اکبر به وي ورفع يديه رفع اليدين به وکړه و اذا اراد اير کله چې به رکوع کې رفع يديه رفع اليدين به کولو اذا رفع راسه من الركوع کله به سر پورته کو رکوع نه رفع يديه رفع اليدين به وحدث او حدیث بر ان رسول الله صلی الله علیه وسلم صنعها کذا غرنګ به کول بخاری جلد 171 قدیمی چاپ کې 102 پیدام کو حدیث موږ ته راوی څوک دی مالک ابن حویرث څوک دی دی وای کنا وای مالک ابن حویرث په لسمه هجری کې ایمان راوړی دی دا متأخر الاسلام صاحب دی هغه ایمان نبی علیہ الصلوۃ والسلام کتلې دی هغه ایمان نبی علیہ الصلوۃ والسلام کتلې دی نو معلومه شو چې د رسول الله د رسول الله سم د اخیرنۍ زمانه عمل دی ملایانو پوه شوي استدلال پوه شوي نو موږ کې دا روایت وګورئ بعد رکعتین رسول الله پکې د سجدو د رسول الله نبی پکې نشته او دویم نمبر تاسو په قرات خلف الامام کې حواله روانه ده په خپل باندې مبارک پوری غیر مقلل کړي چې د متأخر الاسلام صاحب په عمل سره دلیل دانی ول چې دا اخرنۍ زمانه عمل لغوي دا حماقت هغه دا لا علمي او جهالت او دریم نمبر نه صحیح راک امام بخاری رحم الله دا حدیث پوره نه نقل کړي ولی دا حدیث مینس ټوکړه نقل کړي ول اخر دې نقل کړي ځکه د مالک ابن حویرث پر روایت چې لسمه هجری کې ایمان راوړی دی داغه پر روایت کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم لاسونه غوګونو پورې اوچت کړي د ابن عمر کوم روایت امام بخاری نقل کړي باقي کې د وګو پورې نقل کړي د عبد ابن عمر پر روایت کې دی په سجدو کې رفع الله نه کول او د مالک ابن حویرث پر روایت کې چې په سجدو کې هم کول سپیک 165 په حواله سره تاسو ته دا روایت وای به ورته ګورئ هم دا روایت امام نسائی پورا نقل کړی د فیصله ختم کړی دا دغوري مناسب اخبرنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن ابي عدين قال شعبة عن قتادة عن نصر بن عاصم عن مالك بن الحويرث انه النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه انه النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه في صلاته واذا ركع واذا رفع راسه من الركوع واذا سجد واذا رفع راسه من السجود حتى يهادي بفروزه ورغونو بوسقو پرې وچتول او پر رکوعاتو کې هم کول او په نګوره جواب ته وښه د مالک ابن حویرث پر روایت کې سجدو رفع اليدين مشتره نو توغه متأخر الاسلام صحابي دي نو د سجدو رفع اليدين خو تم منسوخ او متروک غړي نو بیا خو سوال داري مالک ابن حویرث رضی متأخر الاسلام صحابي دي هغه په اخیری دور کې رسول الله صلی الله علیه وسلم کتلې دي چې سجدو رفع اليدين ندی هغه کولا نو په دې سره یو د ابن عمر رضی الله عنه د روایت مخالفت راغی چې هغه په سجدو کې رفع اليدين نه کولا چې کوم د بخاری روایت او دویم نمبر دادا چې د اخیرنۍ زماني عمل خو به سجدو رفع اليدين هم شو نو د سجدو د رفع اليدين نه چې د مالک ابن حویرث پر روایت کې تکم جواب کې اقزمون د طرف نه پر رکوعاتو کې تاسو ته جواب شو زين په خلاص شو بدی تاسو پوه شئ مولانو تیرواله پوه شئ به دریم نمبر تحقیقي جواب به وکړو دلته زمون کراچي ول علامه ساجد خان صاحب حفظ الله تاسو پیژري ډېر لوی قابل عالم د ډېر کتابونه هم لیکلي د دفاع السنت دغه دو جلو کې ځان له ضرور واخلې مونږ ډېر زبردست کتاب دی دفاع السنت هغه ما سره دلته ناسو
ما ته ویل د دې روایت څه مطلب دی؟ مالک نور متأخر الاسلام صحابي د لسم اجر کې ایمان راوړی یقیني خبره ده. ما ته دې څه جواب دی؟ ما ورته دا روایت واست ما ورته بیا ور دې څه جواب؟ ما ته دا خو الزامي جواب شو، د پرېږ د ما په خبره پوي. ما ته خبره ده مونږ د مرسل اقسام وایو. د حدیث مرسل څلور قسمونه مونږ ته وایو. حدیث مرسل یو قسم دا دی چې صحابي ولګيږي د صحابي نه نقل کی، صحابي ولګيږي د صحابي نه په منځ کې د صحابي واسطه حذف کی برای راست د رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل کی. تابعی چې ولګيږي د صحابي واسطه حذف کی ډایرکټ د رسول الله دغه ته مونږ مرسل وایو. د مرسل اقسام دي. یو قسم باندې دا چې صحابي د صحابي نه اوس متأخر الاسلام صحابي واوري د چانه هغه کبار صحابو کې لري اوریدلې دي او بیا دغه صحابي په منځ کې واسطه حذف له برای راست نقل کوي. دته ویل کېږي د مراسیل د قسم نه دی حدیث مرسل. دا د هغه د قسم چونکه صحابي ته اعتماد د صحابو دو صحابو ټول عادلان دي. الته سوال د سوچ د دروغ نه شو کېره د سره نو هغه صحابي پر په وسو سره او د دې ګډ مثالونه هم شته د حدیث کتابونو کې. اوس دغه سی یو صحابي باو کې ایمان نه راوړی ابل صحابي د وردل برای راست نقل کې د معراج واقعي کې روایت یا دغه سی بازي نور امور کې هغه روایت نقل کړي نو دا غینه د نه لازمي چې د خپل دي دا کتل وي یا د عمل دي د اخیرنۍ زماني شي. سمهانه کوي یا مطمئن نه یا سهانه کوي روزه پوه شوي په یو الزامي جواب شو. یو تحقیقي الزامي جواب ایسا شو د مالک ابن حویرث رضی روایت نسائی شریف 165 جلد 1 کې پوره مجلد سجدو رفل دینم دي نو بیا خو د سجدو عمل چې دی مغه اخیری زمانه شو نو تاسو په سجدو کې د روایت نس جواب کوی زموږ تر نه پروکاتو کې مقج ما و جواب کوم په جواب او دویم دا حدیث چې دی د حدیث مرسل د قسم نه د اعتراض نه لازمي مخکې ته په دې باب کې یو بل ذکر کوي توجه کې ملایانو د وائل ابن حجر رضی الله عنه د چا هغه امام ابو داود نقل کړی دی. دی وی وائل ابن حجر متأخر الاسلام صحابي دی. موږ نور جوابات بخپل ځای خو امام ابو داود په دقه صفه باندې دوه روایت دغه نقل کړی دي. اول ځل چې وائل ابن حجر زو راغله دی ابو داود کلاو کما ترکا اول ځل چې دی راغله دی د رکوعات او سجدو دواړو رفل دی نه ذکر کړی دي. په دویم ځل چې راغله صرف د تکبیر تحریمه رفل دی نه نقل کړی دی به روس رفل دی نه دی نقل دغه روایت ته پوره ځوالي موضوع دو ځل راغلی دی او دواړه ځلو روایت جدا په اول ځل کې سجدو ذکر هم کې تاسو دلیل ونه ګرځي او په دویم ځل کې صرف د تکبیر تحریمه ذکر کې د باقی ذکر په دې پوه شوي. دریم نمبر دی اخیر د تاسو راشي د مسلې بیخي اخیری تراشي صفحہ نمبر 149 صفحہ نمبر 150 49 نصف 150 پیدام کو 150 صفحہ رواڑ والا غیر مقلدین یو حدیث پیش کی موضوعی حدیث ته دا غیر سره د مسلم شریف سند لګی او هغه حدیث باندې یو متبع حدیث دا دی پر 150 اخیرو دو کورخو کې وګورئ. حدیث د ابن عمر رضی الله عنه عن ابن عمر ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان اذا تصل کله چې موږ شروع کړو فائد رفلدین وکول و اذا رکع و اذا رفع رسول کله چې رکوع تلو کله چې سر ورته کو د رکوع نه رفلدین وکول وکان الله يفعل في السجود سجدو کې مې نه کول فما زالت تلك صلاه وتلقيل دغه مونږه همیشه تر دې چې الله سره ملاقات شونه دنیا نه رخصت نو ګوره دوام مواظبت هم درته ثابت نو حدیث کې تاسو ګورئ بعد رکعتین رفلدین پکې نشته نصب الرایا تلخیص وغیرہ وغیرہ. جواب دار د حدیث موضوعی دی د حدیثو وای فما زالت تلك صلاه وتلقيل الفاظ چې پکې د حدیث څه دی ولی موضوعی دی. جواب په دې په سند کې دوه راویان وزاو کذاب دی وای مولا دې عبدالرحمن ابن قریش ابن خزیمه اولنې راوی به څوک دی عبدالرحمن ابن قریش ابن خزیمه وای اول راوی به څوک دی عبدالرحمن ابن قریش علامہ زاهری مولا دی واری کې لیکلي دي اتهمه بوضع الحديث لسان مزاج نمبر 400 285 میزان د داج نمبر 400 308 دیم راوی
اسمت بن محمد الانصاری د دې مبارک امام واتم فرمای ليس بالقوي وقال هي كذاب يزول الحديث حدیث به ځان نه جوړ وقال له کلی يحدث بالبواطل عن الثقات د ثقه راویانو په ذمہ باندې به باطل روایت تړل او وقال الدارقطني وغيره متروك امام دارقطني رحم الله وغيره محدث نور د متروک دی لسان الميزان جلد 192 میزان جلد 5 نمبر 86 دغه علامه نوویم د دې حدیث مبارک لیکلی دی او هو حدیث ضعیف بل موضوع دا دی ضعیف بلکې موضوعی دی اثار السبق نو ګور په دې باب کې یو د بخاری روایت شو هغه باندې مون بحث وکړو زیات نه زیات په کې ثبوت سره سنتیت پکې نشته په خپل زمون بحث او زمون بحث په سنتیت کې دی په ثبوت کې نشته دویم په دې کې د مالک بن حویرث روایت مون پیش کو باقي کې بحث وکړو دریم کان يرفعون د استدلال لغي جواب مو کو سلورم د وائل ابن حجر روایت دغه جواب مو کو پنځم په دغه روایت باندې چې په مازال تلک صلات او تلقیلا مونږ چې دا روایت څه دی ګوري مناسب حاصل خلاصہ نچوړ له بحث دا شو رفع الیدین رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رکوعاتو هم کړی په سجدو کې هم کړی دي او دغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اولنۍ زماني عمل او درسته به منسوخ متروک ګرځیدل دي یو څوک چې وس د رفع الیدین روایت پیش کړي او د ترک ولا پریګری د دوکه ور کوي لکه څنګه چې حدیثو کې شته اولنۍ زمانه کې شرابو حرمت نو راغله د اسکل جایز رست بیا حرمت راغی یو څوک کړه شرابو د جواز والا روایت پیش کړي د دوکه ور کوي ځکه د حرمت والا دی پټي دغه رنګي ډیر امور دغه سوي چې په اول کې ورسته منسوخ ګرځي لکه متم وغیرہ وغیرہ نو که څوک دا ناسخ روایت را پټي او منسوخ پیش کړي د امت تصور کوي دوکه لکه جعلی نوٹ چې څوک راخلي امت ته پیش کړي ته اعتبار کې څوک چې ډیر انتها ته ورسېدل د خبره ما دلته خپل درس ورغتلم راتلم هفتوار ما ته یو مفتي سبو ما ته وی چې نور کله مونږ کاته چې ردیو امیانو به زمونږ د شيوخ سره باسره کول خل دا منظر مینن نو کو ته غلکان برل زمونږ درس کې ولته ما په دې ځین سازي کړی و ما ته ویل لدی وا شیخ صبر ته پرولې نو حدیث وایو نو ورته ورته چې مونږ صرف دا منسوخ پېښ کې ناسخ پټای ناسخ مو وایک وې دا ورته بل وې دا ول بیا دا اخره کې دا شیخ لا جواب شو روان شو نو په دې مسله تاسو پوه شئ مناسب څه اشکالات چټونه راکې مناسب په دې باندې تاسو د غیر مقرن د اصول په کوم کتابونو کې ذکر شته دا غوې د اصول کتابونه نشته مناسب دا په دوران د بحث کې د اصول استعمالي کله چې ورسره تاسو بحث راشي به ورته پته ولګي مناسب په تکبیر تحریم سره سره مونستیله داخل شي په الله اکبر سره په دې سره داخل زمون په دغه کې باسي رکن داخلي کې خارج هغه کې باس نه ده د غیر مقام د گمراه کونه قید مبارک زمونږ یو کتاب چاپ شوی دی الله مذهبیه اکی مونږ د دې ټول کتاب قید راجمه کړو شاید چې ملاو شي دویم په شیخ امین الله صاحب زمونږ کتاب صورت خدای پاک زمانه نو مهر یو مستقل پاغه باندې په ټولو غیر مقلد باندې دیوی د ابن عمر روایت چې کله هجرت وکړ نو بلم پرې خو د نبی په لسمه هجری مالک ابن ویره څنګه وکړو نو د ما جواب وکوم ورځ د چټ کې ستا وخت لیکل دی دیوی تاسو د سجدو پر ولادینو کې چې په نفي بدل پیش کړ په نفي مناسب هغه مطلب دا نفي په معنی د ترک سره تاسو سم پرې خو دي ځکه ثبوت خو موږ پیش کو کړه نو په ترک باندې په نسخ باندې به روایت پیش کې زمونږ نه په دغه غواړي کنه او دلیل وی لا اله الا الله محمد رسول مونږ دا غیر الله نه پکې په غیم دلیل پیش کو د الله په وحدانیت باندې هم دلیل پیش کو غیر الله په دوړ باندې پیش کو ما غي جوابات وکړل د ویترو او د دوی قنوت ولدین د ویدین هم وایو دوی مناظره چې دا د مناظره د مناظره نه د باب مفاعله د مرسل تقید تسویل د کتابونو کې دوی چې عرف کې مناظره ویل شي نو زما واست عرف نه د مراد د عرب عرف مراد دی کنه چې پښتون عرف ته تاسو د عربي الفاظ راوړي بیړه به غر کې زمو پښتانه نو عرف دا غوي مراد دی زمو استاد عرف شاذ حسن او حسن او قبیح د زمو د اثر د شاذ قبیح کې دی بيخي مناسبات په حسن کې راځي نه په حسن کې راځي نو د مناظره نه د مناظره ده
سجده کې هم بعض خلک نو شیګانې کوي مناسب نور څه نه کوي دهریت مولا صاحب نو هغې سره زموږ خپل تخصص کې د سبقونه پړاوي دی امام بخاری مولا اهل حدیثو ګورې دیو پېښ کې مو امام بخاری د چا مقلدو تو ورته وې ته امام بخاری موږ استاد هغه به وي ته امام بخاری شه به بشک ته تقلید مکوونه ته امام بخاری ته نه رسې کنه په امام بخاری باندې ځان ولې قیاس کې بل امام بخاری رحم الله په اصول کې مقلد او په فروع کې لکه امام محمد وغیرہ چې د غزال نو مجتهد او در بازو به ویل چې هغه د امام شافعي رحم الله په مذهب یې بازو نور خو دي د اصل کې وي د معارضه او فلا دی وزات اسلامونه سب ټیم نشته د مسایل نه پړاویږي هغه مونږ پرون تاسو ته اصول مختصر نو ویل جلکیان مل چې اهم سيزونه تاسو زین تراشي نو ان شاء الله به کال لراشه د تفصيلات مو وایو دی په مسله د وسو غیر مزد مبادیات او مجلس پر ریکارډ سره موږ دلته خپل طالبانو سره په تخصص کې به موږ مجلسونه کوو هغه په ریکارډ ان شاء الله درته ودر کې په اړو کې شته دی دا تاسو ډېر شي قصره لګلې دی دا غو نه خدمي کنه څه ضروري سيز وی غره ولګي نو تاسو د نسخ اقسام په کم کې نو مناسب د ټولو ذکر نسخ اجتهادي احتمالي او ټولو ذکر کړي د اصول کتابونو دی وی مهدی صاحب مجتهد مطلق نو مهدی صاحب چې د امام دی مولا صاحب عیسی علیه السلام پیغمبر دغه مجتهد وي البته دیو په موږ باندې الزام لګی و ير دیو وی چې مهدی صاحب راشي یا دغه راشي عیسی علیه السلام او امام منیفر مولا مقلد د الزام لګی علامه شامر مولا لیکل دلته ما نخم لګولې دا هغه وی د احناف باندې الزام دی دغه خبرې په خلی راوستلم جایز نه دي البته بیا یو شافعي المسلک عالم لیکلی د خپل کشف ذکر کوي او دا غي مطلب دا دی چې دغه اجتهاد به امام منیفر مولا تنزدین وي دا کوم یو عالم قصه چې تاسو تمانن سحر وکړل چې یو صحابي جناتو کې ولته هغه ول مونږ به هم دغه څه کو څنګه چې موږ احناف کوو نو د دې دا مطلب نه چې غیر احناف او مذهب باندې وو بلکې د دې مطلب دا چې د احناف او مذهب حقانیت واضح کوو چې د احناف او مذهب الحمدلله د سنت موافق دي